سره ستا د ژوند سودا د مزه ہے بهر خورا د مرګ و باد مزه ما سره ستا د ژوند سودا د مزه ہے بهر خورا د مرګ و باد مزه یا بهر خورا د مرګ و باد مزه یا په نظر ناراضي خوخري زندگی او په نظر ناراضي خوخري زندگی یا په نظر ناراضي خوخري زندگی په نظر ناراضي خوخري زندگی یو کرونا نومي بلا د مزه او بهر خورا د مرګ و باد مزه ما سره ستا د ژوند سودا د مزه بهر خورا د مرګ و باد مزه دلته خو هسې هم عادت مرګې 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 په کور شجانا پختون خادم زا بهر خورا د مرګ و باد مزا ما سره ستا د ژوند سودا د مزا مزا بهر خورا د مرګ و باد مزا یا بهر خورا د مرګ و باد مزا ملګرو سلامونه او احترامات د څو ورځو مونږ په یو داسې مرض ککړ یو یو داسې وبا راغلې ده چې زمونږ ټول نړۍ ټول هیوادونه په یو غم کې پراته دي په یو مصیبت کې دي الله دې مونږ دغه مصیبت نه خلاص کړي او کوشش وکړي څنګه چې زمونږ ډاکټران صاحبان یا زمونږ کوم دوستان ملګري هغه تاسو ته وایي لګیا دي ادیبان پوهان چې د دغه مرض نه ځان څنګه وساتئ نو کوشش وکړئ چې داسې درش غوبل ځای له ما نږدې کېږي او د څو ورځو دپاره ځانونه په خپل کور کې محفوظ وساتئ نو انشاءالله امید لرو چې خدای پاک به مونږ د دغې وبا نه د دغه تکلیف نه د دې مصیبت نه خلاصوي ډېر مننه ډېر مننه